زما عزت مند ان شاء الله تعالى دې پروگرام باقاعده آغاز د الله رب العالمین د کلام نه کوو. نور تلاوه دې کلام پاک ته پاره زر دې مدرسې متعلم جناب حافظ عالم زیب صاحب ته درخواست کوم چې هغه راشي او مونږ او تاسو دا مجلس د خپل قرآن کریم په تلاوت سره معطل کړي. جناب حافظ عالم زیب صاحب. الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من ادخلني مدخل صدق
لا أقسم بهذا